چوکۍ دوه ګټیالیان دي علي صاحب یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي څوک دربارو کې اردلیان دي څو هلکان پکې والیان دي څو پکې هسې مسکالیان دي یو ته بګدي په خوله بالښت او یا برستن پاچا پښتون معاون ازبک دی پاچا پښتون معاون ازبک دی یو هزاره او بل تاجک دی د خپلې کړنې ته حق پک دی او ازبک له هغه راسې ورک دی خدای خبر نور به څومره ټکی ټکی وینه یو مرور دا بل په خوله دی یو مرور دا بل په خوله دی شرکت د دواړو په سلا دی یو مکاکا او بل بلالا دی او یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي یو مرور دا بل په خوله دی یو مکاکا او بل بلالا دی او شرکت د دواړو په سلا دی یو پکې دوه وار عبدالله دی یوې چوکۍ ته دوه کسان راغلي دي بخت کوټه تخت نسکور شه مخ دې پر دواړه طرف تور شه شوله اوبه دې د زړه سور شه جانکیر خپل کور کې د شور شه موږ له دا دوه حکومت تا جوړ کړي دي دا څه چې وایم دا نسان دا کوم خان ته غواړم دا څه چې غواړم دا د لوی افغانستان ته غواړم چې اصلاح نه شي زه دا بیا وایم تا بیا وایم لا به په دې رښتیا ومرم لا به رښتیا وایم چاته پنجره چاته د ګل وږمو ښارګوټی ښه دی له دې بدرنګه ژوند نه څو ځلې برګوټی ښه دی موږ هم خبرېږو یو او بل راته حالونه وایي له عرق تر موږ را رسېدلي راپورونه وایي وزیر صاحب موږ هم خبرېږو یو او بل راته حالونه وایي له عرق تر موږ را رسېدلي راپورونه وایي وایي چې دغلته 10 جمهوریته جوړ دي له ګلخانۍ او مرمرینې ماڼۍ پرته جوړ دي دوستم دانش عطا بلبل جمهوریتونه نه دي اتمر جرأت د دوی په خیل جمهوریتونه نه دي دوی ځان ته خپل تجارتونه او فرمانونه لري اسلام آباد او تر مشهد اوږده لري دا پر کونجو ویشلی زور په وایه ځواک پاتې شي دا یو خپلواک په دوی کې څرنګه خپلواک پاتې شي د کاکا ګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي د علم ګل کوچي خبره دې پر ځای پاتې وي ما سره خپل وزیر وکیل موین جنرال په جنگ دی والی رئیس ډاکټر قاضي او څرنګوال په جنگ دی چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ د سر سرونه چې مو خرڅ شي سر په چا ساتئ چې سر ساتونکي پټوي سر په چا ساتئ د سر سرونه چې مو خرڅ شي سر په چا ساتئ د ارواښاد استاد یاسر د یوې قصې په اړوند چې ضمیر مړ کا نور پسې کوه پسې په مړوند ستا د وعدو لارې ته ګورم دې لارو خوړم عمر مې تېر ویښته مې سپین شل انتظار وخوړم هغه به وشي دا به وکړو ته بېغمه اوسه موږ بیا راځو ته همدې تمې ته په تمه وشه دوی سره نشته خوشحالي د خوشحالۍ تمه ده دا تمه خره دا تمه سپی ده دا لولۍ تمه ده سیاست شهرت ځان مړونه او خپل جیب دی دلته سیاست درواغ سیاست دوکه سیاست فریب دی دلته تنظیم پالان دي ډل پالان دي دا شکمار دي ګورئ غله ترې نه لاړل غله ورکېږي غله په لار دي ګورئ بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان خرڅ کا بل ته په لار لالی صاحب تا راوغوښتمه بل ته په لار د بل په لار د بل نوکر پارلمان د افغانستان د بربادۍ پرانستی ور پارلمان خرڅ کا ځان موړ کا په پنجشیر او په شمشاد څه کوي دین مذهب پښتو رواج څه کوي ما په دیوان کوي ما یوه لویه ګناه کړې ده زلوی خاین یم ما دې مرګ سره جفا کړې ده ما د مزدور د تن خولې ترشي مالګي څکلي ما بیت المال خوړلی ما د ولس وینې څکلي یا حق راوبخئ خپل یا ما په دار وځړوئ ما په دار هر یو ولایت کې یو وار وځړوئ دا په ترڅو زما ولس ته په سینو پراته وي دا خاماران به نو ترڅو په خزانو پراته وي یو رمضان او ورسره ماله 13 وکیلان دا په رښتیا د دې هېواد د دې ولس وکیلان
زما تر دې هم پورته ننګونه د پښتون مخې ته تر دې هم پورته ننګونه د پښتون مخې ته غیبت درواغ تر بروژنه د پښتون مخې ته ناست سهاره تر بېګا ته بل غیبت وایي بل ته به سپکه اړوي د ځان صفت وایي دا دوه چې خوله په خوله ولاړ د درېم ته کنده باسي دا دوه چې خوله په خوله ولاړ دی بل ته کنده باسي خپل ژوند نه لري دا درېم سړی له ژونده باسي سیاستوال پرېږده چې د یو بل په تهمت غږېږي موچي هم درته څو ساعته په سیاست غږېږي سیاستوال پرېږدی چې د یو بل په تهمت غږېږي موچي هم درته څو ساعته په سیاست غږېږي زما تورزنه شمشیرزنه باهمته پلاره بیرغ نښان شمله د هسکه تر قیامته پلاره دغه خوږه اوږده قصه شپه تر سهره وکړه ما ته زما د ازادۍ قصه له سره وکړه غوږ شئ چې دا لوی احمدشاه دی که خوشحال غږېږي میرزمان خان سید اکبر خان که سید جمال غږېږي وایي چې موږ تر شا نه توپ او نه جازونه پرېښي موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پرېښي نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي راکړې نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي راکړې دا په خپل کور کې لاس ترزنې مېلمانه څه کوم دا په خپل کور کې لاس ترزنې مېلمانه څه کوم زه ګوپي سرې او شلغم سرې پښتانه څه کوم څه مې موندلي دي جانرال صاحب څه مې موندلي دي څو نور بې وفادار په کار دي ګرځم ملګرو څو سړي راله د کار په کار دي او دې ښار لزم څرې ګریوان ته تار او ستنه کوم زه اوس په خپو ولاړ یم زه د ځان پوښتنه کوم د دې هېواد جغرافیه و تر سیستانه پورې پټه چمن تر خوشحالګړو او بلوچستانه پورې شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږېږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږېږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي ستا پر ګولو ویشت ټټر بلا بلا واخلم ستا پر ګولو ویشت ټټر بلا بلا واخلم پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده بې له ټوپکه پر دامل کې ګزاره ګرانه ده زه دې خفه یم خو چې ټنډ دلالي سمه وي چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سمه وي همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی همدومره بس نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی نیمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم زه لږ په ځان ژاړمه زه د خپل ګریوال لمدوم تشه حجره څه کړم ستار منګی یاران نشته دی سږ وچکالي ده لل مې نه کرو باران نشته دی ما وکرلې ما خپل فصل په تاوان ورېبدو پوره مې نه کړلو ما خپل ارمان ورېبدو او د خېټې غم دی مجبوري د ملا ځان رسوم سهار وختي د مزدورانو چوک ته ځان رسوم ګوندې پیدا کړم مزدوري ښار لا دې شور لازمه سویمه ورځ ده چې خالي لاسونه کور لازمه وایي نن چې راتلم مکۍ ویل په کور کې وړه نشته دی د کمکۍ تپه ده غوړي او نور خواړه نشته دی دا ما وژلې ده کمکۍ زما له غمه مړه شوه د یوې مړې خېټو ډوډۍ په تمه مړه شوه چې د خوارانو وګلوڅو پیعان نه اوري توکاڼه دي دا غوږونه بازان نه اوري پخوا لمدې وې خو اوس غبرګو کې اوبه نشته دی دا زړونه کاڼي دي چې د خوارانو وګلوڅو پیعان نه اوري توکاڼه دي دا غوږونه بازان نه اوري پخوا لمدې وې خو اوس غبرګو کې اوبه نشته دی دا زړونه کاڼي دي دې سترګو کې اوبه نشته دی زه اوس څوک نه لرم له شا راته نارې نه وهي څوک پاتې نه دي زما پر غم مې نغارې نه وهي زه اوس کوڼ شوی یم غوږو ته مې جرس نه رسي غم دومره سخت کړم چې د غم راباندې وس نه رسي او غم دومره سخت کړم چې د غم راباندې وس نه رسي مننه ګورمودان خیچر